السلام عليكم زملاء خواني زي بنو سر حاضر افغانيان مو بس کنزل کئی افغانيان مو بس مو خور او مور کنزی دو سر پخلا ما سب افغانيان نوم دے خبر کابل دی ندی مختمم سب دا ویڈیو کلپ با سر شریکو ما خود مو دا ویڈیو سر نوالا دار خیر پور و زرور حقات کارا کن تا مختمم سب دا ویڈیو کلپ اگو رائی یو استریلیا دازل من اندر بینتها خوش آرده لروبر یو استریلیا دازل من اندر بینتها خوش آرده لروبر یو استریلیا کاسو یقینن دا ویڈیو کلپ اوکا تو کازو اس امیر سیب تا داوام نو امیر سیب باوائی چی افغانستان پتی دے خبری کبی زو افغانستان نو خلاپیم نو دا افغانیانو خلاپیم یقینن چی دا زمان هم رو ندی زکا چی افغانستان او پاکستان دا یو ملک تی یقینن چی اس کے افغانیان دا پاکستان نا بہر کئی او اغای اوباسی پدی مانی اس سوک مخبا کی گئی زکا چی پاکستان جدا پالیسی دا دا افغانستان جدا پالیسی دا پاکستان کی هم حکومت شتے پا افغانستان کی هم حکومت شتے بلکہ دا افغانیان چیدین پاکستان حکومت والی چیدی دا پاکستان نا ہوزی کزر دیوی چخی وام چی کاکر سیب دیدی نوزی نوزی نونا دا حکومت تے او دا چیدین قانون دے قانون سو اوالی نو اغبا کی گی او انن سبا پا سوشل میڈیا مائن دا دیو زیاد خور دے خبر چی خمانس کے دا دو کسون دا اختلافی چی افغانستان میں جو گاتو او پاکستان بیلو دا اختلاف بلکل مسحتی یو برمانس کی خوشحالی او یو بل سارا مینہ ساتی زکا چی دا پدی مانی ندا چی پاکستان میں جو گاتو او افغانستان نیشی گاتلے دا خلو بدا پدی کی خو ارسنگا وقت مہتا رازی پدی مانی خلق ان سبا لیو زیاد جنگو نو کی گی دا عوامو تا یو کس کم چی افغانیان پسی خبری بلکل مکوی زکا چی اغی سارا مینہ او خوشحالی دلتنا اولی گئی امید لرم چی ویڈیو بخت حضم خوشی طرح سبسکرائب کو سکنڈ ہے شاید موسیقی